یو خبره کومه په امریکا کې زمای اورور دی چې هغه موږ سره په دې کې امداد کوي لګیا دی خپل کوشش کوي دی سره سره زما خپل امداد دی نو هغه ته دعا کې ولی بیا ته نه کو جدا کارونه کوي ولی بیا ته نه کو لګه دعا هو ته کنه ما خام دی بانګون دی کامیاب کی یار په خدای دی ول نور هم خېډې ری ورک امين چې غریب سړی دغه سره ای لکه احساس نه خدای دی ول نور هم ورک زندے اسی کی مشرا حوصلے مجھ میں اچھتے زندے اسی کی مشرا حوصلے مجھ میں اچھتے جذبے تیرا زندے کھڑے زانے رونا دشمن دیکھل زموں گمرا ویلے ارمان نا دشمن دیکھل بسم اللہ الرحمن الرحیم ستا سرور ستا سملگرے ماجد علی صافی ما گرانو کتون کو د دینه مخ کې منګه ویډیو جاری کړی و چې پاغي کې منګه د فری پمپونو او د دینه علاوه هغه مدرسې چې پاغي کې د قران شریفونو د قران شریفونو نه علاوه د پټو سپارو او د دې سره سره دا کم ریلونه چې دی په دې باندې چې د قران شریف دی د دې چاته ضرورت وي نو هغه منګه فری ورکو دغه میسج منګه چلولې خو د ضلع چې درسه کې موجود هم کته سو ګوري د دې مدرسې د مالک ماما ما سره موجود دی په دې کې د هاند پمپ شو دغه هاند پمپ ته ډیر زیات ضرورت پدې کې ماشومان دي یو 50-40 ماشومان دي چې هغه راځي دلته دینی کم علوم دي هغه حاصلې کوشش کوي چې را د موږ د دین رڼا چې کم ده د مخ په وړاندې باندې ویسي د دې ماماجی دلته یو وړه غونډې لورکې ده هغه د مدرسه چلی پدې کې نور ضرورتونه هم دي ان شاء الله چې هغه ضرورتونه بم کوشش کوو چې هغه پوره کو کڅوک هم غواړي چې پدې کار خیر کې موږ سره یې سوالي هغه ما سره رابطه کولی شي خو د مامانه یو څو ته پوسه کوم ماما السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خی خیر ده خیر دا پم د تو شو ډیر زیات ضرورت تو تاسو ډیر ضرورت و ډیر پم هو شو او لکه ضرورت د پکو د دغه د بیټری شیشه من که یو شیشه و یو بیټری و او بس دی وړو ته به مولې ګن من ته برشوي به سم نو بس من بزان ته به د سی پراته و وړو ما شومان هغه ته من ګا کوم بیټری کې بچار شول نو هغه بدل ته چې کوم ما شومان دی مدرسې ته راتل هغه ته پکې ولګي بیا به د شپې تاسو ته چارج نو نه نه اسبم نو یو بیټری و بس چارج بیا چیرته و اسبم نو نو که چې پکې و شي یا چیرته شیشه و شي نو سو پکو ته ضرورت ما یاره چې دوی دری دریو پوری کوي فلا بخي واړه ګنډ نو چې دا ټول ته پکې شو ته مزا غم کو درې و شو کسالو رو شو هغه خرج وس خبره او د دې سره سره سو قران شریفونه په کار دي قران شریفونه هم دغه تی سو پور هول په کار دی ها تی سو قران شریفونه باندې به پوره شي ان شاء الله چې پوره شي ها دا ضرورت او پم حکار کوي کنه ٹھیک ته صحیح دی ها دې تبا دا ګرانو کتون کو کتا سو ګوري د غوبه د دین راتویږي پاک شویم دی او ماشاءالله ان شاء الله چې دا نور کار بم کمپلیټ شي خو زه به دویم چې د ډیرو مصرفیات لو وجه ز کر راغله منل ته ډیر زیات نا وخت هم دی ما خام ټیم دی نو د مصرفیات د وجه را لم دغه پروګرام مستاسو مخه ته کی خود بیا په اخره کې دغه وېما چې د ماماجی ته د دې مدرسې د پاره د شیشو او د شیشو نه علاوه د پکو ضرورت هم دی او د دې سره سره د 30 قران شریفونو چې دا یو مدرسه ده په دې کې 40-50 ماشومان سبق وي او دینی علوم حاصلې نو د دې ضرورت هم دی په دې کې د کار خیر کې عیسی غستو د پاره کومنګ سسو کوم رابطه کوي کولای شي موږ د خپل ان شاء الله چې دغه کار کوو ماما جی دا قران شریفونه بم دی وشي ان شاء الله ها ډیر مهرباني ډیر ټیک تا ډیر مهرباني اخره کې یو خبره کوم په امریکا کې زما یو رور دی چې هغه موږ سره په دې کې امداد کوي لګیا دی خپل کوشش کوي دی سره سره زما خپل امداد دی نو هغه ته دعا کې ولی بیا ته نه کو جدا کارونه کوي ولی بیا ته نه کو لګه دعا هو ته کنه ما خام دی بانګونه دې کامیاب کی یار خدای دې ول نور هم خېډې ورک امين چې غریب سړی دغه سره لکه احساس نه خدای دې ول نور هم ورک دغه
رور ما ته ویلی چیرې ته به زما نوم ناخلی زما نوم به نخ کاره کې، نو الله دې تا سره ډیر خو کی چې په دې کار خیر کې ته موږ سره یو ځای شوي او دغه کار خیر مخ په وړاندې موږ سره بوزي. ګرانو کتونکو دغه ورکوټه غوندې کوشش بیا برازو د نورو پمپونو سره د نور یو نوی کار سره ان شاء الله تاسو مخې ته بدار اولم او تاسو مخې ته به اکدم کوشش وکړي چې یو خدمت وکړي، خو په سیاست نه جی چې د چانه اوټ والی په داسې سیاست نه جی هغه پلان کې راغلی او دغه نوم به یادول غواړي یا په خیرات کې او ته خامج مکی دا ځکه چې د مال هغه کار کړی د دې لپاره موږ دا کار نه کوو د دې اجر زه دا الله پاک نه غواړم او ان شاء الله الله پاک به مال راکړي او د دې سره سره مال راکړي هم دي. دې سره خپل رور ماجد علی صاحب له ورکه اجازه په لوی الله مسپارم. الله پامان.